سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد غلام منګل د لړم په 15مه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې په دغه ولایت کې د ایران هیواد سرپرست خونسل سره د لیدنې پر مهال په ډیپلوماتیکو موضوعاتو خبرې اترې وکړې. د دغه لیدنې پر مهال سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد غلام منګل په هیواد کې په ځانګړي ډول په ننګرهار کې د ایران هیواد د شوو مرستو څخه یادونه او مننه وکړه. هغه زیاته کړه ایران او افغانستان سره ورته فرهنګي اړیکې لري. نوموړي ډاډ ورکړ چې په ننګرهار کې د ایران قونسلګرۍ سره به په هره برخه کې همکاري وکړي. په ننګرهار کې د ایران سرپرست قونسل علي اکبر بابا د ننګرهار ولایتي ادارې له همکاریو خوښي څرګنده کړه او زیاته یې کړه د افغانستان 6 میلیونه وګړي په ایران کې اوسیږي چې 350,000 زده کوونکو ته په وړیا ډول زده کړې ورکول کیږي. نوموړي زیاته کړه 25,000 ځوانانو ته یې په ایران کې د لوړو زده کړو زمینه برابره کړې. په ننګرهار کې د ایران سرپرست قونسل په وینا د ختیځونو وګړو لپاره د ورځې سل ویزې د 6 میاشتو مودې په موخه ورکوي. د دغه راز وویل چې ایران ته یې یو شمېر علما او سوداګرو ته د تګ راتګ زمینه په وړیا توګه برابره کړې او همداراز په دې ولایت کې د مساجدو رغولو کې هم مرسته کوي. په دغه ناسته کې په ننګرهار کې د ایران هیواد د مرستو په اړه دواړو لورو هوکړه او ټینګار وکړ.